والصلاة والسلام على صفوة رسله وخاتم النبيين سيدنا ونبينا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه وعلى من تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. عزتمند مسلمانات ورونو، د ننني مجلس وعظ د دې د انعقاد غرض او مقصد د خپل مرشد پاک نور الله تعالى مرقده ورحمه الله تعالى رحمة واسعة دا غید رفع درجات او دا غید وسیله دا الله پاک نه د سوال لپاره دا مجلس جوړ شوی دی. رب العالمین د هغې درجات بلند کړي او د هغې چې څومره منتسبین او متعلقین او محبین دي الله پاک دې ټول د دارینو په سعادتونو باندې سرفرازه کړي. چمن میں حسن گلولالا دیکھنے والوں، چمن میں حسن گلولالا دیکھنے والوں، گلوں میں حسن رخ باغبان بھی ہوتا ہے. وہ دے باغ دے گلشن دے گلزار او دے چمن دے خشته ګلونو ته چې تاسو ګورئ نو د دې باغ دا ښایست د دې ګلونو هغه خوشبویي په دې کې د مالیار حسن شامل دی. دا باغ د چا د وجه نه بهار دی، د چا په توفیل دی بهار ته او دی گلزار ته ښایست حاصل دی. نو ای د ګلونو نظاره کوونکیا، د چمن نه خوشبویي حاصلونکیا، ای سالکه، ای عقیدتمنده، ته چې دې ګلونو ته ګورې، د دې خوشبویۍ ته ګورې، نو د دې ګلونو په ښایست کې، د دې په هغه ښکلا کې او د دې په هغه خوشبویۍ کې عکس موجود دی د چا د هغه مالیار چې د چا د برکته دا بهار دی او دا باغ آباد دی. خون دل دے کے نکاریں گے رخ برگ گلاب، خون دل دے کے نکاریں گے رخ برگ گلاب، ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے. ددے گلشن ددے گلزار ددے باغ اور ددے باغیچے ددے خواہش اور ددے ښکلا دپاره به مونږ که خیر انشاءاللہ د خپل زوی ورکو. ہم نے گلشن کی تحفظ کی قسم کھائی ہے. ددے گلشن د تحفظ مونږ قسم خوړلی دی. اللہ دې موږ ته توفیق راکړي. د اولیاء د طائفې سردار حضور غوث پاک قدس الله تعالی سره العزیز هغوی د داسې مجالسو د داسې محافلو متعلق فرمایلی دي چې څوک په دې کې شرکت کوي. د علماو د صلحاو مجلس ته چې څوک ځي نو حضرت پیرانی پیر سے مبارک آغا سالکینو تا آغا ظاہرینو تا تعلیم ورکی، ہدایات و تا ورکی. اے سالکہ، اے طالبہ، اے صوفی، تد اخپل مرشد خانقاہ تا روانی، تد اخپل شیخ
او د خپل رهبر او رهنما دربار ته روانې د هغه مجلس ته چې ځې د هغه مبارکې خانقاه ته چې ته ځې خالط العلماء بحسن الادب خالط العلماء بحسن الادب د علماء د صلحاء مجلس ته چې ځې هغه حسن ادب سره پکې شرکت یقیني کړه ادب کوه او حسن ادب د هغې خیال وساته وترک الاعتراض علیهم او بل غرض او مقصد ترک الاعتراض علیهم د صلحاء مجلس نه د فیض حاصلولو دپاره به بله نسخه ځان سره دا اخلي چې په هغې به اعتراض نه کوي که داسې خلاف شرع یو عمل ته ښکاره شي د هغې نشاندهي کولی شي او په کار دی ستا فرض دی چې دا عمل خلاف شریعت دی د دې تاسو ما ته تسلي وکړئ او که جواب در سره نی او نشئ کولی او واقعتا دا کار خلاف شرعی نو دا بند کړئ دا پرېږدئ نو د داسې تجویز او د داسې مشورې خیر مقدم کیږي هغې ته هرکلی ویل کیږي ځکه صوفیا هغه خلک نه دي چې هغه وایي انا ولا غیري زه یم او زما نه بغیر بل څوک نشته دی دا نه وایي همچو من دیگری نیست مونږ غوندې څوک نشته داسې نه وایي صوفیان صوفیا او صلحا هغې ته چې څوک د خیر خبره کوي د اصلاح خبره ورته کوي او د غلطۍ نشاندهي کوي نو صوفیان ورته وایي جزاک الله که چشمم باز کردی تا ته دې الله جزای خیر درکړي خدای دې تا سره ښه وکړي تا زمونږ سترګې وغړولې تا زمونږ یو غلط عمل یو خلاف شرع حرکت هغې کې زمونږ ته حوصله راهنمایي وکړه د هغې دې نشاندهي وکړه زمونږ دې ورته خیال کو مونږ ستا شکریه ادا کوو الله تعالی تا ته جزای خیر درکړي دا د صوفیانو مسلک دی هغوی په مثبت تنقید باندې نه خفه کېږي خو یو داسې چې د اعتراض چشمې د کور نه اچولي هغه ته هر شی په هغه خپلو چشمو په رنګ کې ښکاري نو چې د اعتراض بوجۍ ځان سره راوړي او د تنقید چشمې په سترګو کړي وي هغه ته بیا ښه شی هم بد ښکاري ځکه هغه مرض د اعتراض ځان سره راوړی دی او چې مرض والی هغه د صحیح شي ادراک نشي کولی قد تنکر العین ضوء الشمس من رمد وینکر الفم طعم الماء من سقم وایي دا سترګې چې کله په دې باندې د رمد چشم هغه بیماري ولګي قد تنکر العین ضوء الشمس من رمد وينكر الفم طعم الماء من سقم وایي چې د سترګو بیماري درته لګېدلي نور ته نشي کتې سترګو کې د اوبه راځي اوښکې پکې راځي نو دا سترګې د انور نه انکار کوي چې د انور فایدهناک نه دی دا ماته نقصان راکوي سترګې راته خوږوي د سترګې نه مې اوښکې بهوي وينكر الفم طعم الماء من سقم او دا خوله دا د صفا او د خوږو اوبو نه مې انکار کوي ځکه چې دته د تبې بیماري لګېدلي نو د خولې خوند یې خپله خرابي نو ښې خوږې اوبه هم په ده باندې ترخې بیا لګي هغه پې بیا ښې نه لګي نو حضرت پیران پیر صاحب مبارک فرمایي چې مشایخو ته ورځئ تاسو ترک الاعتراض سره ځئ اعتراضونه به کول پرېږدئ وطلب الفائدة منهم غرض به دې دی چې دغه مجلس کې ما ته خیر ورسي ما ته فایده میلاو شي زما د نفس اصلاح وشي د الله تعالی په فضل باندې نو د دې غرض بیا او مطلب او مقصد بیانوي چې لینالکم من علومهم وتعود علیکم برکاتهم چې کله ته داسې مجالسو ته ادب سره ځې اعتراضونه نه کې د فایدې او د خیر په نیت باندې ځې نو تاسو ته به څه رسي خیر به درته رسي
او داغه مجلس برکات به نصیب شي. الله تعالی دې د دې مبارک مجلس برکات زمونږ نصیب کړي. وای صحیح عقیده او د خپل شیخ او مرشد سره عقیدت او محبتي نسبت او رابطه وي نو د مرشد د خانقاه د دیوالونو نم سالک ته فیض رسی. د مرشد د خانقاه د هغې د هغه در او دیوار نم سالک ته فیض رسی. او چې عقیدت کې فرق وي د رمد چشم بیماری وي د خولې خوند خرابي نو که هغه خپل مرشد ته مخامخ هم ناست وي هغه ته خیر نه رسي. ادب پکار دی. ادب دا چې کوم ملګري د کتاب او د حوالې سره دلچسپي ساتي دوی ته یو حواله ورکوم. قاری محمد طیب صاحب د دارالعلوم دیوبند یو مشهور شخصیت تیر شوی دی. د هغه کتاب دی د خطباتو مجموعه ده. خطبات حکیم الاسلام په نوم باندې په 10 حصو کې هغه چاپ دی. 10 جلده یا 10 جزء ورته وایي. په هغه 10مه برخه کې د کتاب جز نمبر 10 په هغې کې په صفحه 213 باندې خطبات حکیم الاسلام 10م جلد صفحه 214 په هغې کې هغه فرمائی ہمارے دارالعلوم دیوبند کے مفتی اعظم مولانا عزیز الرحمن رحمت اللہ علیہ نقشبندی تھے. زمونږ د دارالعلوم دیوبند مفتی اعظم عزیز الرحمن صاحب نقشبندی. وہ ہر سال حضرت مجاہد